अस्सलाम वालेकुम जमा स्टूडेंटानो उम्मीद करम چې خبو نن زموږ لیکچر نمبر 6 ته چې موږ د جاوا سکرپټ اف ال سټیټمنټ او اف ال اف سټیټمنټ به موږ د اف سټیټمنټ ډسکس کوو بیا به اف ال سټیټمنټ اف ال اف سټیټمنټ لاجیکل اپریټر او ټرنری اپریټرز پکې ډسکس کوو سټیټمنټ مطلب دی چې مختلف څه کنډیشنز وي چې کنډیشن فار ایگزامپل د یو کنډیشن ډیفاین کیږي چې هغه ټرو وي نو دا کوډ وکړي او چې فالس وي نو دا کوډ وکړي راځئ چې شروع کړو دا موږ اف سټیټمنټ دی اف سټیټمنټ کې دا ودرېږي چې موږ دلته اف ولیکو او دې ځای کې موږ ورکړو یو کنډیشن چې کنډیشن دلته کې څه ورکړو مختلف کنډیشن کې دی شي هغې کې چې دا کنډیشن ټرو وي نو دا بلاک اف کوډ ټو بي ایگزیکیوټډ اف د کنډیشن از ټرو چې کله کنډیشن ټرو وي نو دا کوډ به ایگزیکیوټ کیږي ادروایز دا به دې نه رابار شي او هېڅ به پکې نه کیږي دا شان نیکسٹ موږ سره دی اف ال سټیټمنټ اف ال سټیټمنټ کې څه دي دلته کې موږ یو a ډیفاین کړو 10 دلته کې دا کنډیشن موږ چک کوو چې اف a equal to 10 خو کله a equal to 10 نو دا به ټرو ډیفاین کیږي else خو نه نو بیا موږ دا کوډ ډیفاین کوو مطلب دا دلته کې 10 ټرو دی نو دا بلاک اف کوډ ټو بی ایگزیکیوټډ اف د کنډیشن از ټرو ٹھیک شو else مطلب چې خدا نه کیږي نو دا لاندې په بلاک اف کوډ ټو بی ایگزیکیوټډ اف د کنډیشن از فالس چې کنډیشن فالس شي نو else سټیټمنټ به ډیفاین کیږي دا شان موږ سره لاجیکل اپریټرز دي لاجیکل اپریټرز چې دي نو دا and or او not دي ٹھیک شو and or not دا کوم and دی کنه کنډیشن 1 کنډیشن 2 کنډیشن 2 چې دواړه ټرو وي نو دا موږ ته ټرو راځي او کنه یو پکې ټرو وي بل پکې فالس نو موږ ته فالس راځي اور کې چې دی کنه کنډیشن 1 کنډیشن 2 کې یو کنډیشن ټرو پکار دی ٹھیک شو او دا شان not کې چې فار ایگزامپل کنډیشن ټرو وي نو not چې لګو نو فالس راځي او خو فالس نه به د دې اپوزیټ ٹھیک شو if else if statement څنګه دی دا موږ لګي یو ویریبل پرسنټیج ډیفاین کړی دلته کې مختلف ویریبل ته ورکول شي هغه به موږ چک کوو چې if percentage is greater than or equal to 90 and percentage is less than or equal to 100 نو موږ ته کنسول کې خو ګریډ A دا شان else if دا د 80 نه تر 89 پورې موږ ته B کا if else if 70 نه 79 شو بیا else if 60 نه 69 دا شان دی راځه په لاندې چې کله else if percentage less than 30 نو هغه مطلب چې فیل دی نو دا دلته کې ټرای اگین الس و دې کې 100 نه تر 1 نه تر 100 پورې پرسنټیج موږ ورنو کو زیات نمبر موږ دلته کې راشي یو انټر رانګ پرسنټیج دې موږ پریکټیکل هم کوو ټرنری اپریټر سره دا ټرنری اپریټر دای چې لکه دا موږ کوم کنډیشن فار ایگزامپل ویریبل ایج 17 ورکو دا ور اف ایج از ګریټر دین 18 نو موږ ته شو کا الیجیبل ایلس چې نی فالس کنډیشن نو کنسول ډاټ لاګ موږ ناٹ الیجیبل شو دا موږ به شارټ کټ داسې لیکو دا موږ ټرنری اپریټرز دا سوالي نشان چې دی چې ایج از ګریټر دین 18 نو موږ ته کنسول الیجیبل کا او دا کالم نه پس چې لګ دی سوالي نشان نه پس کوم کنډیشن راځي هغه ته موږ ټرو او چې کله نه پس کوم موږ ته شو کیږي کوډ دی موږ فالس نو دا دلته کې موږ شوګون لپاره یو NIC موږ یو ویریبل وایسټو کې موږ دا کیخو او دلته کې موږ دا ډاکومنټ دا رائټ کې دا موږ شو نو دا شو زموږ تیوري او پریکټیکل تر شو موږ پریکټیکل تر رالو دلته کې موږ یو سمپل فارم ډیفاین کړی دی چې موږ ټایټل ورکړی دی نو دلته باډي کې راشو او دلته کې سکرپټ ډیفاین کړو ٹھیک شو دلته کې موږ یو ویریبل والو a equal to 20 لومړی موږ ته راشي f statement دا شان let b والو موږ 30 ٹھیک شو اوس په دا موږ چک کوو چې f a is greater than b خو a غټي b نه موږ ته کنسول کې ډاټ لاګ ٹھیک شو
और दिन लगे मैं लिखूँ a is greater than b दा उसमें नराशु कंसोल था and the statement में चेक को if a is greater than b no console के मुझे शो कर a is greater than b दे मतलब लगे उस कंसोल के शो की ना जब चीज़ दा दिन लगे d वैल्यू कम था और b वैल्यू ज़्यादा था ठीक है ना खुद ही से कम होगा को 50 उस b ना घटते हैं दा वो दिस a is greater than b दा शाम में करा लो सही था दा शुरू सरा f statement ठीक है दिन आपस में सर दे f else statement F statement के अंदर वो दाम ये कंडीशन बड़ा वाइज तो वो दीजिए करूँगा else वर्क को else a is greater than b no da work of for example da सही नहीं भी da false in da वो दी else condition da else condition की मुझे वो define को log b is greater than a ठीक है no da हो ज़रूरत है खुद ही ना जिम्मे da a कम को मतलब कि b is greater than a या दिस का मुद्दाम और क्लोज है फॉर एग्जांपल दा इन दाम तो ट्रू रिटर्न का और दिस इन द फॉल्स का ठीक है और दिस के फॉल्स थे जब कि a is less than b दे और दाम का बड़ा को दाम लगे 50 को दाम सारा ट्रू है नेक्स्ट में सादे लॉजिकल ऑपरेटर then the given your let value age equal to 18 ठीक है अब लग f condition लगूंगा f age is greater than or equal to 18 और the sign मतलब दी the r logical operator and age is less than or equal to 21 नमूना कंसोल का डॉट लॉग you are eligible for this post age musa de like 18 then the eligible day for example till the kidam no 17 ठीक है दीजिए कि else condition वो not eligible का मतलब कि मैं 19 उस दीजिए कि मैं दा define को अवल हम मतलब कि दा r करो नवार के दार से लगा वो 19 शो दिन लगे मैं 30 को ठीक है no मतलब दा ये कंडीशन में सर ट्रू दे ये कंडीशन ट्रू भी ना अगर ट्रू डिफाइन की अगर मैं दा कोड कर अंदर चलेगी अदरवाइज फॉर एग्जांपल दीजिए कि मैं वर्क को एंड टेबल को दागो दीजिए कि उस सीधे दा ग्रेटर देन दे खुदा लेस देन मुत इक्स ना पकार दे दे दा एल्स कंडीशन तो लाड़ो नो दे तो मुंगा लॉजिकल ऑपरेटर्स उस दिन अपस मुंगा राजू एफ एल्स एफ स्टेटमेंट ठीक है एफ एल्स के दिन लगे मुझे वेरिएबल वाइज टू परसेंटेज ठीक है मतलब if a percentage is greater than 90 and percentage is less than 100 हम तब ग्रेड a शो के अदरवाइज दिन अलावा 90 और 100 ना बाहर भी ना मतलब कि अल्स के मुंह राशि यू एंटर रॉन्ग एंट्री मतलब कि जवार कमा 9 और कम ठीक है दा आसान ये बदलता ज़ा काफी कमा रास्ता ज़ा कोड पूरा ज़ा को बे एक्सप्लेन फॉर्म हदीस की दाऊद मुंगा दा एफ दाशु बे एफ एल्स उदानी में बे बदा 18 अंतर 89 पूरी बे एफ एल्स 70 79 दगाशान 60 ना 69 और या 32 ना 59 तक और बे चिकम एफ एल्स परसेंटेज लेस देन 33 भी मतलब दा ट्राई अगेन मींस सॉरी फेल शी 30 ना चिकम नंबर राशि में इंसान फेल हुआ अदरवाइज दिन अलावा 0 1 ना वाला तर 100 पूरी डिजिट नबहर मुंगा दा को नामुंगा यू इंटर रॉन्ग परसेंटेज ठीक है फॉर एग्जांपल दीजिए कि वर्क कमा 1110 दा को यू इंटर रॉन्ग परसेंटेज 66 कमा नो डी रारो 77 कमा इसी रारो 88 कम बी रारो ठीक है
نو دا اف ایلس اف کنډیشن ٹھیک شو دې نه دا به موږ کمنټ او دلته کې به راشو موږ چې نیکسټ دی ټرنري اپریټر په دې ځای کې موږ یو ویریبل وایس ټو ایج 18 دی if age is greater than or equal to 18 نو کنسول کې موږ eligible हो गए او چې نه دا دینه کمی نه هلته کې موږ not eligible دا خو یو سمبل طریقه دی if else condition اوس د ټرنري اپریټر څنګه موږ دا کوو دې لپاره موږ دلته کې نیکسټ راشو دې ځای کې دا موږ دا بل کمنټ کوو او دې ځای کې موږ ایج از ګریټر دین ایکوال ټو تا نو دا سوالي نشان کنسول کې چې دا کوم راځي دې ځای کې अब موږ ټرو راځي او کالم نه پس چې کالم نه پس چې دی کومه کوډ شو کېږي هغه ایلس ته لاړ شي دا دغه شو اف کنډیشن شو ټرو چې ټرو وي دا به راځي چې فالس وي دا به راځي دا او دا کوډ یو شان دي نو دا تاسو مختلف سمبل کنډیشنز وي امید لرم چې رسېدلي وي بیا هم څه مسلې ماته ویلی شي اني ټایم زه اویلیبل یم او انشاءالله نیکسټ به موږ په دې کې ډېر زیات نور هم کار کوو ما سره تیار وي دلته کې انشاءالله چې څه مسلې ډسکس کوو چې له سبا ملاقات کېږي خپل ځان خیال ساتئ الله حافظ